په روژه کې به د غیبت سره لیا ډېر احتیاط وي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام یې څوک چې قول زور پرې نه ږدي، اوس دغه زور خو په مشهوره معنا دروغو ته ویلی کېږي او عنوان ده د غیبت. بیا خو د ترجمة الباب سره حدیث موافق نه ده. نو څوک قول زور، قول خلاف الواقع، د شریعت خلاف خبرې چې پرې نه ږدي، نو که غیبت ده که دروغ دي ټول خلاف د شریعت دي. چې دا پرې نه ږدي، خدای پاک د دوی روژو ته حاجت نه لري چې خوراک و چکاک یې پرېښی ده او هغه یې نیولي. خدای پاک خو په هېڅ صورت کې حاجت نه لري. نو معنا یې دا ده داسې روژه خدای پاک نه قبلوي. خوراک و چکاک دې پرېښی ده خو غیبت، دروغ، نور ناروا خبرې او عملونه کوي. خوراک چکاک د روژې نه مخکې د ورځې حلال و، اوس د روژې د وجې نه حرام شو. غیبت خو مخکې هم حرام و، اوس هم حرام ده. چې هغه ټول کال حرام ده، هغه باندې لګیا هغه نه پرېږدي. چې هغه مخکې حلال و اوس دې هغه پرېښی، او خوراک دې پرېښی، چکاک دې پرېښی او غیبت نه پرېږدي. یو قبولي ده، یو صحت ده. سړی چې روژه ونیوه، نیت هم و د سهار نه تر ماښامه پورې د دریو قسمه مفتراتو نه ځان وساتو، ذمه یې په دنیا کې فارغه ده. روژه یې صحیح ده، قضایي د دغه روژې نشته په. خو قبولي هغه ده چې په آخرت کې ثواب هم مرتب شي. هغه دا ده چې د خولې به دې هم روژه وي، د سترګو به دې هم روژه وي، د غوږو به دې هم روژه وي، د لاسو د اندامو به دې هم روژه وي. څه معنی؟ ټول اندامونه به ساتي د ګناه نه. که یو طرف ته په روژه لګیا یې خو بل طرف ته په ګناه لګیا یې، داسې روژه د خدای پاک په نزد قبوله نه ده. لکه مخکې چې موږ ویلې په ارضی مصوبه کې چې څوک لمونځ کوي، لمونځ یې ټول شرایط او ارکان په ځای که په دنیا کې صحیح ورته ویل کېږي، غاړه یې په فارغه دي. خو دا چې مځکه د پردۍ په زور لاندې کړې چې لمونځ کې کوي، اگر که عبادت خو د معصیت سره شریک ده، په دغه حال کې ته په معصیت باندې هم لګیا یې، پردۍ مځکه دې لاندې کړې، دغه لمونځ په آخرت کې بیا ثواب نه لري. نو چې روژه دې نیولې عبادت ته، خو په غیبت لګیا شوې، په دروغو لګیا شوې، په بله ګناه لګیا شوې، عین د عبادت په حال کې په ګناه لګیا یې، نو دغه عبادت بیا خدای ته نه ده قبول.